واضح او صریح مبارک آیات کې فرمایي چې تاسو پر نیکۍ سره راټول شئ پر بدۍ نه. او د تجارت په اړه باندې اسلام موږ ته دا څرګنده کړې ده او دا یې واضح کړې ده چې تجارت یو بهترین عبادت دی. نو په عبادت سره راټولېدل دا زموږ او ستاسو د دنیا او د کامیابۍ راز دی او زموږ او ستاسو د دنیا او د کامیابۍ خبر ده. نو الله جل جلاله دې نورو تجارانو ته هم توفیق ورکړي چې دغسي په دغسي اتحادیو کې ګډون وکړي او د خیر په کارونو باندې یو د بله همکاري وکړي او د خیر په کارونو کې یو د بله مرسته وکړي او یو د بل سره ملاتړ وکړي. خو زه د مالیې وزارت د عوایدو د لوی ریاست په نمایندګي باندې غواړم خپلو ملي تجارانو ته، ملي سوداګرو ته او خپلو مؤمنو ورونو ته، خپلو مؤمنو وطنوالو ته یو څه ډاډ او اطمینان ورکړم. اول زیل تاسو ته دا کوم چې تاسو به انشاءالله تر ډېره حده پورې خبر یاست چې د امارت اسلامي مشران د امیر المؤمنین په سطحه باندې، بیا د رئیس الوزراء او د ټولو وزیرانو د کابینې په سطحه باندې، هغوی ټول دې ته ژمن دي. د هغوی ټولو دا هیله ده، دا ارزو ده چې د خپلو مؤمنو هیوادوالو او مؤمنو تجارانو کلک ملاتړ وکړي، داسې ملاتړ یې وکړي چې په هر اړخ کې او په هر بخش کې ورته تیار دي چې همکاري وکړي. تاسو به د کابینې نهمه ګڼه مصوبه لیدلې وي، د هغې یوولسمه فقره کې د کابینې پرېکړه هم داسې شوې ده چې ټول اړوند وزارتونه او ارګانونه د مشرتابه له پاسه که په دې مأمور شوي دي چې د افغانستان ملي سوداګرو او ملي تجارانو دپاره هر ډول اسانتیا چې اړینه وي او ممکنه وي باید ورته ایجاد سي او د ملي تجارانو او ملي سوداګرو باید کلکه حمایه وسي. دا د کابینې پرېکړه ده، په مصوبه کې رسمن دا نشر شوې. همدارنګه د عوایدو لوی ریاست چې د افغانستان اسلامي امارت یا په مجموع کې د ټول نظام د پاره د عوایدو راټولولو مسؤلیت په غاړه لري، چې په هغه کې مالیات شته، په هغه کې غیر مالیاتي عواید شته، په هغه کې هر ډول عواید چې دولت ته راځي، نو مکلفیت او مسؤلیت د همدې ریاست دی. موږ د اولې ورځې څخه چې کله دغه لوی ریاست ته راغلي یو، د عوایدو لوی ریاست ته، د تجارانو سره مو په مختلفو وختونو کې ناستې کړي دي، مجلسونه مو ورسره کړي دي، مشورې مو ورسره کړي دي. اتاق تجارت ته مو په رسمي ډول باندې مکتوبونه استولي دي، په رسمي ډول مو هغوی دعوت کړي دي او غواړو چې دغسې مسایل چې هغه په مالیاتو پورې اړه ولري، په تجارانو پورې اړه ولري، بعضې داسې مسایل به حتما مخکې موجود وه چې هغه به یا د اسلام سره په ټکر کې وه، یا به د ملي تجارانو د نظر او د دې اوسني فعلي شرایطو وضعیت سره په ټکر کې وه. نو موږ غوښتله چې دغه ټول اصول او دغه ټول قوانین یو ځل بیا ریویو کړو او دغه ټول قوانین یو ځل بیا تعدیل کړو. نو د دې دپاره مو مسلکي کمیټې ایجاد کړلې، علما او شیخان مو په دې کمیټو کې سره ځای پر ځای کړل په دې تشکیل کې، همدارنګه مو د ملي تجارانو نظرونه په دې کې واخیستله. ټول د قانون هغه مادې چې هغه د اوسني فعلي وضعیت او شرایطو سره سمې نه وي، یعنې اسلامي چوکاټ څخه بهر او د باندې وي، نو هغوی مو ټولې تعدیل کړلې. په اسلامي چوکاټ کې دننه دننه د مالیاتو دپاره مو داسې قوانین انشاءالله کار روان کړي چې هغه